شهزادگی ماریانا یو وخت له وختونو یو عادل باچا ژوند کاوه. یو ورځ یو بد ځواکمن سړي هغه له واکه لرې کړ او باچاهۍ یې ترې ونیوله. مات شوی باچا زنداني شو او له بده مرغه چې د خپلو ټپونو له امله مړ شو. خو له نیکه مرغه ملکه وکولی شول چې وتښتي. هغه خپله وړه لور په غېږ کې نیولې په منډه ځان نږدې ځنګل ته ورساوه. خو ډېره ژر یې لاره ورکه کړه او په لوړ غږ له ځان سره غږېده. او څه وکړم، ډېر ستړی دی او تیاره هم شوه. له دې ځایه چیرې لاړه شم؟ فکر کوم له مخکې تلو پرته بله لار نه لرم. ملکه همداسې په مخ تله. ډېر وروسته یې له وښو او خټو جوړ یو کوچنی کور تر سترګو شو. مخکې ورغله او دروازه یې وټکوله. دروازه یوه لنډې سړی خلاصه کړه. خو له بده مرغه ملکه وروسته له هغې چې ماشومه یې لنډې سړی ته ورکړه، پرته له دې چې څه ووایي پر ځمکه راولویده او مړه شوه. لنډی سړی مهربانه و. هغه د دوی په حال غمجن شو او انجلۍ یې داسې لویه کړه لکه خپله لور. په هغې یې ماریانا نوم کېښود، ځکه په کومه ورځ چې مور یې هغه د کور ته راوسته، ورسره یو زړه ته ورته امیل و چې یو تاج یې درلود او د میم توری پرې په الماسو کښل شوی و. ماریانا لویه شوه او یوه مینهناکه ځوانه انجلۍ ترې جوړه شوه. 19 کاله تیر شول. یو سهار یوه وړه زیړه مرغۍ د دوی کور ته راغله او لنډې سړی ته یو لیک ورکړ. دادا چالو خو دی؟ دا لیک د مندریانو د امپراتور لخوا دی. هغه له ما غواړي چې په یوه غونډه کې ګډون وکړم. خو ته ولې داسې پریښه نه ښکاري؟ ځکه چې عادي انسانانو ته هلته د تګ اجازه نشته. زه څرنګه کولی شم چې تا دلته یوازې پرېږدم؟ ته اندېښنه مه کوه، ما ته د درملنې خواص لرونکو اوبو یو بوتل راکه. ستا تر بیرته راتلو به زه په نړۍ وګرځم. شاید داسې یو څوک ومومم چې د دې امیل په معنا مې پوهه کړي او یا مې د مور په هکله راته ووایي. لنډې سړی په نه زړه د هغې خبره ومنله. ماریانا ته د بوتل له ورکولو وروسته لنډی سړی لاړو او ماریانا په نړۍ د ګرځېدو لپاره ووته. ماریانا بیلابیلو ښارونو او کلیو ته لاړه. هغه ډیر اړ او ناروغ خلک ولیدل چې ځینې شتمن او ځینې غریب وو، او په لیدو یې خواشینه شوه او د رغونکو اوبو په واسطه یې د هغوی درملنه وکړه. خو د امیل رازی همداسې نامعلوم پاتې شو. یوه ورځ چې ماریانا له یوه کلي تېرېده، نو یوه زړه ښځه په ژړا ورته راغله. هیله کوم له ما سره مرسته وکړه، مرستې ته دې اړتیا لرم. د ماریانا په هغې ډېر زړه وښویده او ورپسې د کلي په خوا روانه شوه. هلته په یوه کور کې یوه ښکلې کروندګر نجلۍ په کټ پرته وه. دا له تبې مړه کېږي، هیله کوم درملنه یې وکړه. خیر دی؟ هر څنګه چې وي، زه تاسو سره مرسته کوم. بیا هغې په انجلۍ باندې رغونکې اوبه ووهلې او کروندګر انجلۍ یو په یو روغه شوه. ډېره مننه، ته ډېره مهربانه یې، زه به دې تل پوروړیږم. په هماغه وخت کې ماریانا د یوې مرغۍ کمزورې چغار واورید. څنګه چې یې هغه لور ته وکتل، نو یوه کوچنۍ ژیړه مرغۍ یې ولید چې د اور ځای پر ډبره پرته ده او ژاړي. دا همغه ژیړه مرغۍ و چې د دې پلار ته یې پیغام راوړی و. ماریانا ورکږه شوه او هغه یې په لاس کې راواخیسته. خوارکۍ بړې مرغۍ، ته ولې ژاړې؟ آیا کوم چا درته زیان رسولی؟ خو مرغۍ همداسې دردمنه ژړه کوله. دا مې پرون پیدا کړه، داسې ښکاري چې یوه زری مات دی لورې. زه به دې درملنه وکړم ګرانې. بیا ماریانا د مرغۍ په ټپي وزر باندې رغونکې اوبه ووهلې. مرغۍ په خوشحالۍ داسې وزر وهل پیل کړل چې مخکې یې داسې نه وکړي. او ته روغه شوې کوچنۍ ښکلې مرغۍ. بیا ماریانا له کروندګرې نجلۍ څخه رخصت واخیست او لاړه.
ژیړه مرغۍ په اوږه کېناسته او پریکړه یې وکړه چې یو ځای ورسره لاړه شي. له لږ ځنډ وروسته ماریانا یوې پراخې سیمې ته چې د بید ونې ترې چارچاپېره راتاو شوې وې راورسېده، چېرته چې کوچنۍ غونډۍ او سیندونه وو. دا ځای څومره ښکلی دی! ماریانا نه پوهېده چې دا یې د پلار د پادشاهۍ یوه برخه ده. کله چې ماریانا په ځنګله کې وو، بد پادشاه مړ شوی وو او ظالم ورور ګربین او د هغه وړوکي زوی شاهزاده ډیزایر ته یې پادشاهي پاتې شوې وه. خو د ګربین سره تل به دا ویره وه چې هغه به یوه نه یوه ورځ مجبور شي ترسو د پادشاهي تخت شاهزاده ته پرېږدي. کله چې شاهزاده شل کلن شو، ګربین وغوښتل چې هغه له منځه لرې کړي، خو د خلکو له غوسې ویرېدو نو پریکړه یې وکړه چې په چل او شیطانۍ دا کار وکړي. نو ګربین یوه کوټګر ته ورغی او خپله موخه یې ورته وویله. زه غواړم چې ته ډیزایر په یوه داسې نامعلومه ناروغۍ اخته کړې چې هیڅ درمل یې درملنه ونه شي کړای. کوټګر سر وخوځوه او ویې خندل. د همدې په پایله کې ډیزایر ورو ورو مړاوی شو او ورځ تر بلې کمزوری کېده. یوه ورځ د ماڼۍ د ساتونکو مشر ګربین ته راغی. ماریانا، هغه نجلۍ چې د هرې ناروغۍ درملنه کولی شي زموږ هیواد ته راغلې. موږ باید له هغې څخه د شاهزاده په درملنه کې مرسته وغواړو. ګربین زړه نازړه ومنله. ماریانا چې په اوږه یې ژیړه مرغه ناسته وه، د دوه ساتونکو له لورې باچا ته راوستل شوه. د ګربین د دې په غاړه طلایي امیل ته پام شو. د هغه امیل ځای پر ځای وپیژندو چې د شاهیګانو څخه دی، او په همدې توګه وپوهېدو چې ماریانا ورکه شوې شاهزادګۍ او د هیواد رښتونۍ ملکه ده. نو ځکه وارخطا او پریشانه شو. که چېرته زه د ماریانا مخه ونیسم چې د شاهزاده سره مرسته وکړي، نو ټول به شکمن شي. خو که چېرته پرېږدم چې ماریانا د شاهزاده درملنه وکړي، نو هغه به زما څخه پاچاهي ونیسي. خو د پاچاهۍ په نیولو کې د ماریانا حق زما له وراره څخه هم ډېر دی. ګیچ شوي ګربین پریکړه وکړه چې له ظالم کوټګر څخه یو ځل بیا مرسته وغواړي. نو له همدې کبله د هغه ځای ته ورغی. کوټګر د ګربین خبرې واورېدې او بیا یې خپل نظر وړاندې کړ. ما ویریږه، زه به د پاچاهۍ دواړه حقداران یو ځای له منځه یوسم. نن شپه زه به په ماریانا د خوب جادو وکړم. بوتل به ترې پټ کړم، رغونکې اوبه به ترې تشه کړم، او پوزای به یې له داسې مایع ډک کړم چې په څو ساعتونو کې د سختې ناروغۍ لامل کیږي. مخکې له دې چې ماریانا راویښه شي، بوتل به له مضرې دوایۍ څخه ډکه کړم. پرېږده چې ماریانا شاهزاده ته ورشي. کله چې هغه دوایی په شاهزاده ولګوي، نو هغه به سخت ناروغه شي. ته کولی شې چې ماریانا به د شاهزاده د ناروغه کولو لپاره محکمه کړې او د غر نه د لاندې راغورځولو سزا ورکړې. ګربین اوس ډېر خوشحاله و. په هغه شپه کوټګر د بوتل اوبه بدلې کړې او لاړ. هغه نه پوهېدو چې ژیړې مرغۍ دا هر څه ولیدل او ورپسې شوه تر څو وګوري هغه اصلي رغونکې اوبه چیرته پټوي. په سبا سهار ماریانا یو ځل بیا پاچا ته راوستل شوه. زما ګران وراره، شاهزاده ډیزایر د څو میاشتو راهیسې له داسې ناروغۍ ځورېږي چې هیڅ ډاکټر یې درملنه ونه شوه کړای. زه هیله لرم چې ته به یې د رغونکو اوبو په مرستې درملنه وکړی شي. اوه ګرانه، زه به خپله هڅه وکړم تر څو شاهزاده وژغورم. ماریانا د ګربین او د هغه له مشاورینو سره یو ځای د شاهزاده خونې ته ورغله. ډیزایر په یوه زاړه کټ پروت و او مخ یې له تبې سور شوی و. ماریانا چې څنګه ولید، نو په زړه کې یې ډیر افسوس وکړ او ډیزایر په لومړي ځل کتو په ماریانا مین شو. څنګه چې ماریانا ور ټیټه شوه تر څو د شاهزاده ټنډه په رغونکو اوبو لانده کړي، نو ژیړه مرغۍ په زور وچغېده. کله چې ماریانا د هغه ټنډه لمس کړه، نو د زهرجنو اوبو له وجې د شاهزاده رنګ والوت او بېهوشه په بالښت ور ولوید. ټول ډېر وارخطا شول. ماریانا وویرېده چې څه وشول.
بوتل ترې ولویده او ټوټې ټوټې شوه. هغه ونیسی، هغه شاهزاده ووژه. غصناک ساتونکي راغلل او ماریانا او ژیړه مرغۍ دواړه یې زندان ته واچول. په محکمه کې پریکړه وشوه چې ماریانا به له غر څخه لاندې غزارېږي، ځکه چې ډاکټران ویلي وو چې شاهزاده سخت ناروغ ده او چوغکه به د یو آشپز په لاس قفس ته اچول کیږي. له نیکه مرغه د آشپز مرستیاله هماغه کروندګر نجلۍ وو چې ماریانا ژغورلی وو. نجلۍ مرغۍ وپیژنده او پریکړه یې وکړه چې هغه د کړکۍ له لارې پریږدي چې والوزي او آزاده شي. مرغۍ په خوشحالۍ وچغېده او له هغه ځایه والوته. یوه ګړۍ وروسته ماریانا په زنځیرونو تړلې د څو سرتیرو، ګربین، کوډګر او د ګربین مشاورینو په ملتیا د غر سر ته بوتلل شوه. د زنګ په غږ راویښ شوي شاهزاده ځان د کړکۍ خواته کش کړ. ودرېږئ، ودرېږئ، او بیا بېهوشه په غولي پرېووت. په همدې وخت کې ژیړه مرغۍ د کوډګر خونې ته راغله. هلته څوک نه و. مرغۍ هغه بوتل پیدا کړ چې رغونکې اوبه پکې وې. هغه یې په خپل پنجو کې ونیول او د شاهزاده خونې ته ورغله. ډیزایر اوس هم د کړکۍ خواته پروت و چې له پاسه مرغۍ د بوتل اوبه پرې وشیندې. شاهزاده لکه زمری قوي راپورته شو، خپله توره یې راواخیسته او په منډه ووتلو تر څو ماریانا وژغوري. شاهزاده هغه وخت غر ته ورسېد چې ماریانا نوره لاندې غورځول کېده. هغه خوشی کړئ، دا زما امر دی. ګربین ډېر په غوسه شو. دواړه ونیسئ او له غر نه یې لاندې وغورځوئ. خو مخکې له دې د لمبې یوه رڼا راغله او لنډی سړی د دوی تر څنګ ودرید. ظالم ګربینه، او ته ای ظالمه او شیطانه کودګره، ستاسو د سزا وخت را رسېدلی. یو ځل آسمان تور شو، برېښنا شروع شوه او یو تیز ډارونکی باد راپورته شو. د باد درې تندې څپې راغلې. لومړی پاچا او کوډګر له غر نه وغورځول، دوهمې څپې سرتیری وغورځول او دریمې څپې چاپلوس مشاورین غزار کړل. او وروسته آسمان صاف او آرامي شوه. ماریانا، د الفونو امپراتور ستا په هکله هر څه راته وویل او له هغه څخه مننه چې زه بیرته په وخت را وګرځېدم. ماریانا، ته د دې هیواد ریښتونې ملکه یې. ګرانې ملکې، زه ستا لومړنی فرمانبردار یم. نه، ته اوس هم زما زړور شهزاده یې. ژیړې مرغۍ هم په خوشحالۍ چیغه وکړه. ډیزایر او ماریانا له هغه وروسته واده وکړ او د تل لپاره یې په خوشحالۍ ژوند وکړ.